بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کتاب اللباس، دی کتاب کے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ لباس والا مسائل خبر خائی۔ سے لباس س طریقہ دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ و بزرگان دین س طریقے سے لباس کولو، او لباس اغوندی س طریقہ دا کم لباس باغوندی او کم بنا غوندی، دا ٹولی خبر پہ کی تفصیل سے رکھائی۔ باب لباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لباس متعلق خبر خائی۔ وبه قال حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ قال حدثنا سفیان بن عیینہ عن الزہری عن عروۃ عائشۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت، دا خبر عائشہ بی بی روایت کی، خائی چی صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی خمیسۃ لہا اعلام، یہ چی پری کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو یو چادر کی منزو کو اواغ کی نشانی و نقش و نگار سی دا پیکا پی تیرا کی، فقال نوی فرمیل چی شغلنی اعلام حاضی ہی دا غی چادر دا غو نشانو زو مشغول کما، نمنزکی میں والا توجہ شو، اذهب بها الى ابي جهم، ابو جهم تے ویرڑے، یکس وتون بان بجانیہ، او چکم ان بجانیہ دا کنا ماغا مال روڑے دا چادر دو کی جیسے تا لکری مکری پکی نہ سادا چادر یو کنا، ان بجانیہ شہر طرف تا منسوب دا کنا، ان بجانو تیلش ندا ماغ طرف تا منصوب دا، ان بجانیل شی ان باج ان بجانیا یلش خبا بن زبر۔ وبی قال حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ قال حدثنا ابو اسامہ قال اخبرنی سلیمان بن المغیرہ حمید بن ہلال عن ابی بردتا قالت، قال ابو بردہ سے دا خبر بین چھ دخلت علی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ازے شبی بی تورق لم فاخرجت لی ازارا غلیظا من اللتی تسنا بالیمن، چی ما تیو تیہ بند رو بسلو ڈابال سابال، چی دا یمن علاقی کی جڑی دو دا چا دا ازاری کنا ڈابالو مضبوط کپڑا سی ٹاٹ شاندی، و کسا من حادی لک سید اللتی تو دا الملبدا یا الملبدا، چی چادری رو بسلو دا چادرون چی دا خالی کے غندی خپل زمانی خبر کی شمول آبادین اوتیل شمول بدائل شیل باد یا لب بدل بد تلبید کاتی شند سروغی مضبوط ندیرو بسلو بے و اقسمت لی بیر تقسمو خڑو چی لقو بیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی ہمہ دغد وشن پی انبر علیہ السلام استعمال المامدی کی آخر دنیا نلاڑو۔ و بیہی قال حدثنا احمد بن ثابت الجہدری قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الأحوص بن حكيم عن خالد بن معدان عن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في شملة قد عقد عليها، گنڈا پسوا چې ځان باندې روات اړی کنا وړو کا غدی وجنه به خوازدان باندې نشي چوال کنش په ځان باندې پټې اړی خول گنڈا په کیور کې په بدن باندې را ودریږي کنا، نو شملی کې مونږ کړو شملا بزی تیر شي چادر غونی وي یا چادر نوی خو بس چادر شاندی شی استعمالول شی بدن بنی، و بی شاملہ دا پختو ولا شاملہ تینا ندا مراد خاچی پگڑی ولی کم شاملائی آتا شاملی نیل شی۔ و بی قال حدثن یونس بن عبدالعلا قال حدثن ابن وحب قال حدثن مالک عن اسحق بن عبداللہ بن ابی طلحہ عن انس بن مالک قال کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رداء النجرانی، یا نجرانی خالق نجرانی نجران علاقی والا چادری سدی دا پی باندی و غلیظ الحاشی دا پیچی ڈابالی ڈابالی وی مضبوطی مضبوطی پیچی سی۔ و بی قال حدثن عبد القدوس محمد ابن محمد و بی قال حدثن عبد القدوس ابن محمد قال حدثن بشر بن عمر قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا ابو الاسود عن عاصم بن عمر بن قتادة عن علي بن الحسين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت
ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسب احدا پیغمبر سم بچاته بدر د نویل او څوک به نخپ کول شي سخت سخت خبرې کوي بس دا یو صفت دی کنه چې کله څوک څه عزت کوي نه بس کار څوک یې څه صفت کوي د سره څه قسم ته انسان دی بس بدر باندې زړې درځي چیرې دغه سړي خو بیخي خپله خواږه ده یو خاصې د خوږې خوږې خولې منجول داسې په زول شیان دي بیخي چې داسې بد ژوند کې نه وایي که نه که څه شی یې خو وشول د خواسې کېږي واپس ورسره ځي نه که نه شیکاو زر دې مات کو زور دې لګواله و نه یې کې پېزت سړي به اخر زړه پې ورځي که نه چې دا څومره ښه سړی دی والا سر ته نه وایي ښه دومره خو استاز دې للملې در خراب کړو دې نه فلانکې شی مې خراب کړو یار دا شی مې خراب کړو څه نه وایي که څه ووایې نو وبسه کې څه توره به وکړي او څه به دا شی به راپس شي تا ته د مات شی جوړ به شي نه جوړېږي دا چې ویلډر خو نه چې د خبره دې وکړه بس ویلډنګ بوله شروع شي چې ښه شی به جوړ شي د پیغمبر سم به بیخي څوک نه بېزته کول که نه بېزت کول نه پښتو بېزت کول نه چا نه پرتوک وبس یو ذلیل کې بېزته کول منه ډانټ ډپټ ډانټ ډپټ به چاته نه لګو د ډانټ ډپټ سي څوک بېزته کوي خبرې وله کوي دینه سړی ډیر کراکه خوري لکه څومره د ویلو نه نه خوري څوک ووهي که نه به نه دومره نه خپه کېږي ولایت وله حسوبن کپړه به وله نشوره ګردولی ولایت وله حسوب دا عربي محاوره غونې ده یوت وله حسوب څه مانا ده چې بس دې سړي خدمتونه کېږي مړه چې د کینیا خلک ورپسې لامنې راټولوي چې کسه خچنه نه شي ټیکری چې دومره ونې خاورې له ورځي که نه بیا سړی اوچت کړي د تواسته ویل شي که نه توا له سوبن مانا دی چې چا بهنې خدمتونه نه کول هر کار به یې خپله کوکو به یې څکل یې خپله به پاسېدو که چې ضرورت به خپله به یې کول لکه زن علما دي که نه ډېر بهتر دي تو بول ورته بول ډېر نه کوي بس او نه ښځه ته به یې نه بچي نه بل څوک خیلي خپله وینځي کاپړې خپله وینځي چې وله پېښه شي خبره جوتې ځان له خپله پلش کوي او به ځان له خپله رخلیار چې په خپله کوي وبه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد اللذيذ بن ابي حازم عن ابيه عن سهل بن سعد الساعدي ان امراه جاءت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ببرده يوي خزي پیغمبر عليه الصلاه والسلام تا چادر راوړو قال مختي شي ومل برده د برده شدي قال شامله د چادر چې کوم قالت يا رسول الله نه خزی پیغمبر ته وتی چې د خدای پیغمبر ان نسشت هذه بيدی بيدی یل شي بيدی چې دا مې په خپل لسونو ګنڈلې جوړ کړې دي لأکسوک دې د پر چې تالې در کوم او ته استعمالای نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د چادر تی نه دسی طریقې انداز سره راوښت لګوي سړی یو شي ته محتاج سی وی کنه ځان ولخه محتاج اخترا کی دا یو ښه خبره ده تاله مې دلته مجمع کې پلاو راوړو پاسه مې دلته په شم ایښي دي او ته داسې شان دې شوي چې وارې که دغو ته وبه یې خوري زه به دې لخ مې لیا ستړي کړي وو هسې ځان ته دومره غټ دي دې خو لکه ارسات دي لکه سر کړي خوري که څنګه چې زمونږ پلاوې په صحیح طریقې نه قبول نو دا خو ښه طریقه نه شوه که نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام داسې ورټیټ شولو لکه یې شي ته داسې محتاج غونې سوي چې الله که والا دې وګنډلو لکه نن سبا داسې ځي که نه چې مکینه کې اخته وي ډېر ډېر پلاو کړي وي او چوک دل خړو چای ساتم و کی چیرا شای ودو تو بسی خوز کا نتو چوالا او دی گندلو گندل خونه ای کنه مقصد دی داشو چه دیر پا زای کی او دیر پا خواه کی دی مونگا کارو کو ندسی مختاج بکی زانه تا ندون دا خبره کئی خواه یہ چھ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے سنگ یور کو کنا فاخذها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محتاجا الیھا زانے ولا محتاج اخترا کو اولا ما خود سیدی کنا شکل شیور کی چھ خپل اور پس سر و مطلب خمر کٹ تے شی میں خستو بستر لرا کو کنا او دی گنڈل مو گزار دیو کو زائد گزارو کو یعنی کم زائد خرخ کی کنا غزیات زوا گروال مڈر خکار دیو کو دالک فخرج علينا فيها چې دا چادر کله پیغمبر سم استعمال کو کنه پدې چادر کې مون طرف تر هوته وان هل ایزاره بس د ایزار په تور استعمال کو لاندې سي کنه د ایزار شي پجا اپلان ابن فلان یو کسرالو د دې کې عبدالرحمن بن عوف نه خلق علماء وای
بس یو کس و رجل سماه یوم زنا غرض یو نم خستو خود نه ذکر کی نن سبا یعنی بس ذکر کړی نه دی. فقال یا رسول الله غوتی چی یا رسول الله ما احسن هذه البردة اکسینی حدا خوری رخولی چا درد کمال عراقی ما تا عراقا. قال نامتی چی والی نوالا. فلما دخلت وواها و ارسل بها الیه کورت دنشو ارسی کس کرل ولا رټول کړل لکه پلیسټیک کیسه جانته باندې کې شپر کې چاته باندې کې ورولې غوښه دا ور کوي پلان کې سړی ته. فقال للقوم د ملګرو تی چې الک تخونو والله ما احسنت کسا هن نبی صلی الله علیه وسلم محتاج نه لیها پیغمبر سم پډیر مین استعمال کړی وو سم مسلت یتا تنوالی و وختو او ته خو خپوی کنه چې پیغمبر سم نه څوک شی وګړي پیغمبر سم واپس کوي نه شيء ولا وركي شي بقدرتي. وقد علمت انه لا يرد سائلا فقال غوي شي تاسو رکوي شي زغوټه د استعمال د پراتین اخله مکه ما مقصود د دې چې دا چا در د دی ول چې کم دي د ځان د پارا کا پنته एकदम چې دي کې زما کا پنوشي او په دې چادر کې زما کا پنوشي کې دې شي چې هم دي په وجه خدای ماته بخنو کې چې د پیغمبر بدن سره لګی درې دي نه دا خبره معلومه شو. علما فرمای صدا نیکو خال کنه تبرک اخیستل شي لکه توی چیرې دا د زمونږ پلنکی بزرگ صاحب ګاړی دی مونږ پکې اوبو څکو. یار خدای ما دروغجن مکی کنه دغه ګړی کې چې کله نه مونږ اوبو څکو کنه مونږ کور کې بیماری نه درغلی نه ده شی ته کیدلی شي داسې نه شي کول چې ځان نه وچ شیخ ده جوړ کړی دی او لګته وله ورکړي چې نه ما کوه دا خبرې په زول خبرو زګړیانو کې رته شي دو برکتونه رالن نو ځنه سړي ته برکتونه ښکاري نه کنه وچ وي نو ځکه به سر شی وله وچ ښکاري نو برکات حاصلولی شي ځکه دې صحابي برکات حاصل کړو کنه نو همدا خبره کوي. اوس دې چې ما والله ان فقال اني والله ما سالته اياه لالبسها ولكن سالته اياه ليكون كفني فقال سهل سال سيبي چې فكانت كفنه يوم ماتا بمني کې کفن کړل شو. وبي قال حدثنا يحيى بن عثمان بن سعيد عثمان بن سعيد بن كثير بن دينار الحمصي قال حدثنا بقية بن الوليد نسب بن ابي كثير عن نوح بن ذكوان عن الحسن ان عن انس رضي الله عنه قال لبس رسول الله صلى الله عليه وسلم الصوفه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د وړی او د عام د ملچ ولا جامې بیا غندلې کنی وتا پر ډیر شیخ دې طرف نه کنا کته غواړی ته ډیر څه بدر کو نو معلومه ده چې پیغمبر سمون د پاره د سادهګۍ ولا نظام پرې خدي کنه چې څومره ساده نظام وي او مضبوط وي څومره ډیکوریشن ولا شند د کمزور وي که خیال دی ښه د کوم ساده ساده شند سي د ګاډي کې ولا کې د مضبوط ډیر څه د کوم ربنه خادي خطر تیلې ملي لګې د زر ختميږي هیڅ خماري نه یا سي بس پس نه پړکای پکې مختصي وحتذا المخصوف او سپلی غستالی پاپوش مخصوف دی تیل شکنا چی ولی تلی ملی لگئی لکه کڑی میڑی سی چپل یا گنڈی منڈی شلیگی ولی بیتا ثوبن خشنن خشن او کپڑی کرد را کپڑی زیڈا بالی غاٹی کپڑی. باب ما یقول الرجل اذا لبس ثوبن جدیدن دی باب کی دا خی چکل نئی کپڑا واغندی دا پارا مستحب طریقہ دادا سړی به دا مذکوره کلمه وی دلته کې ذکر ده د سره سنت طریقه ده کیږي. و به قال حدثنا ابو بکر بن ابي شيبه قال حدثنا زيد بن هارون قال حدثنا اسبغ بن زيد قال حدثنا ابو العلاء عن ابي امامه قال لبس عمر بن الخطاب رضي الله عنه ثوبا جديدا عمر سبا پر کې نو نوی کپڑا غوندل او بيداد دوی وویل فقال الحمد لله الذي كساني ما اواري به عورتي و اتجمل به فی حیاتی نو خدای پاک رل کپڑی را کی چی عورت می پڑ شدی سر زن خوست کوم از زیبایش پکشتا کنارایش پکشت. ثم قال بیو فرمیل سمیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول من لبس ثوبا جدیدا فقال الحمد لله الذی کسانی ما اواری به عورتی و اتجمل به فی حیاتی شکم سڑی دست تکلیمی ہوئی کانا ما پیمبر سمن وردلی ثم عمد الى ثوب الذی اخلق و او القا فتصدق به او دا کما کپڑا دی زړه کړی دا چاته ورکی صدقه پیو کی کانه پی کانه پی الله و فی حفظ الله و فی ستر الله حیا و میتا قالها ثلاثا چې دا سره د خدای حفاظت او ستر کی شی ژوندې کومړ وی کانه خدای پاک بینه شرموي. و
وبي قال حدثنا الحسين بن مهدي قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبا معمر عن الزهري بن سالم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى على عمر قميصا أبيض قال ثوبك هذا غسيل أم جديد؟ قال لا بل غسيل. قال البس البس ثوبا جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. یو پیر کې پیغمبر سم کتو چې عمر سے سپین قمیص غوندلې د پوښتنو کوچ د وینځلې د تیز پړاکا کې سپین لګی کا نوی دی پرې کړی دی چې نه دا خو مینځلې دی پر میل چې نوی کپړې مو غوستوا شرط خدا نه دی منع کړی ځان ته نوی نوی شیان کوا او خپلې اوسه چې صفتونه دی کیږي او چې شهید مړ شي بس دا د عزت خبره ده.